سلامونه مې قبول کړئ دوستانو، امید ده چې تاسو به ټول روغ جوړ او خوشحاله یې. درنو دوستانو، په دې ویډیو کې تاسو سره ډیر مهم او ضروری معلومات شریکوم چې دا معلومات دی باره کې دي چې ښځه د واده نه پس کومې هغه غلطیانې کوي چې هغه ډیره زیاته غټیږي او د هغې وجود او د هغې نوري د وجود حصے ډیره زیاتې چاقیږي. په دې ویډیو کې در سره دغه ټول معلومات شریکوم. د ویډیو تر اخره را سره پاتې شئ. دوستانو، تاسو ته معلومه ده چې واده کول د هر زلمی او د پیغلې جنې ارمان وي چې په ښه طریقه په شریعت محمدي سره د ښځې او د سړي یا د جینې او د هلک واده وشي، نو دغه واده نه پس د واده په لومړو ورځو کې هلک او جینې ډیر زیات د هوټل اړخته چکر وهي او په هوټل کې خوراکونه کوي چې په هغې کې یو قسم زیات مسالې وي. نو دغه وجې نه د ښځې او د سړي په وجود کې فیټس پیدا کیدلی شي او ډیر زیات غټېدلی شي. دویمه وجه دا ښودل کیږي چې کله د کوروالي د وخت نه لږ ساعت وړاندې ښځه او خاوند روټۍ وخوري او په مړه خېټه باندې ځانونه ماړه کړي، نو په دغه دوران کې بیا دوی سمدست د کوروالي اړخته مخه کوي، ځکه چې دوی په دې باندې نه پوهیږي چې سمدست کوروالي کولو سره د هلک او د ښځې خېټه هم غټیږي او نور هم داسې مشکلات هغوی ته پیدا کیدلی شي چې د وجود حصے ورسره خرابېدلی شي. دې سره یو لویه وجه دا هم ښودل کیږي چې د واده نه پس اکثره هلک او جینې ورزش اړخته مخه نه کوي، اکسرسایز نه کوي، نو په دغه دوران کې هم د ښځې او د سړي وجود غټېدلی شي. نو په داسې دوران کې ډېر احتیاط کول پکار دي او کومې لارښوونې چې د یو فټ وجود لپاره ضروری وي پکار دی چې هلک او جینې په هغې باندې عمل وکړي. امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه ډیر معلومات اخیستي وي. ستاسو ټولو ډیر